د مور او د خپل کلي او پردي ښار غوندې د شاهکار نظمونو خالق زلمی شاعر او صحافي محمد اسرار اتل ستاسو دپاره یو بل نظم وړاندې کوي، اختر او نوی کال، کم کې چې هغه د خپل چاپیریال معاشرتي او طبقاتي نظام په زړه پورې نقشه راښکلې. راځئ چې اسرار اتل ته غوږ شو. او خبر شوی یم چې بیا د اختر ذکر کیږي، او خبر شوی یم چې بیا د اختر ذکر کیږي، او داسې اورم چې وخت بل پړاو سر کړی نوی کال به راځي. خو زه غلام یم، لا قیدي یم په خپل وطن کې، لا اختیار نه لرم، زور نه لرمه چې هرکلی د نوي کال وکړمه، چې په خواږه آواز پر خوارو لسته مبارکي مې د اختر وایم. او زه اختیار نه لرم، د څه لیکلو اختیار، د څه ویلو اختیار، ځکه زما په مرۍ لا پردی لاس پروت دی، څه ویلی نشم. لا زما ساه خفه ده، زما فکرونه لا پابند دي، زه خپل سوچ نه لرم. زه لا په خپله خاوره خپل اختیار نه لرم، پردی مزدور یم، زه لا په خپل کلي کې، زه لا په خپل کلي کې په پردي کور کې اوسم، کور مې نشته. لا مینه نه پیژنو، بې جانانه ژوند تېروو، زړونه لرو خو زړه کې زړه نه لرو. زما یادېږي هغه نازاده، کله ګیلې او کله هسې په خوله، چاته د مینې حال ویلی نشو، ځان ته دروغ وایو، لا خپل مین ستایلی نشو. لا د روزګار په غم کې، د خپل مور پلار په غم کې، خپیبلی یو وږي یو سرتور ګرځو. لا د خپل یار په غم کې، د ځانه ورک یو لور په لور ګرځو. لا د خانو د ملکو د کلي، د څو قابضه زمرو د کلي، راوتی نشو چې خپل ځان ووینو، د خپل برخې روڼ اسمان ووینو. لا مو د کلي او د ښار ترمنځه، لا مو د کلي او د ښار ترمنځه لوی فاصلې پرتې دي، خو دې کیسې پرتې دي. لا د وطن په خاوره لوی طبقې پرتې دي. نو دا د طبقو فاصلې، د ښاریو فاصلې په یو ورځ نه ختمیږي. دا د طبقو فاصلې، د ښاریو فاصلې په یو ورځ نه ختمیږي. دا د مودو فاصلې، دا د پیسو فاصلې په یو ورځ نه ختمیږي. زور غواړي او یون غواړي، څو ګزارونه د پرون غواړي، بس مینه غواړي او بدلون غواړي. نو سوچ مزرونو کې بدلون را نشي، سوچ مزرونو کې بدلون را نشي، چې فکرونو کې بدلون را نشي، نو څه پې راځي د نوی کال، د څه دپاره راځي؟ څه پې راځي د نوی کال، د څه دپاره راځي چې مو ذهنونو کې بدلون را نشي؟ او څه په اختر چې خپل خپلوان نه لرو، څه په اختر چې خپل خپلوان نه لرو، حجرې مو شاړې دي یاران نه لرو. پردو ښارونو کې اخترې کوو، میلو پیسو له ماشومان نه لرو. نو د خدای دپاره ماته مه وایئ چې کال بدل شو، د خدای دپاره ماته مه وایئ چې کال بدل شو. زړونه مو تور دي، تش تصویر بدل شو، خیال بدل شو. ستا په وصال کې به نشه غوندې وه، هر غم مې هېرو عجیبه غوندې وه، هره ګړۍ یوه نازه غوندې وه. اوس پکې د دې نښانې ښکاري، داسې دستور د زمانې